1.1 زمونږ پنځم لیکچر دی او کوېسچن نمبر 5 دی زموږ سره کوېسچن نمبر 5 کې موږ وایي چې لیټس اے زموږ سره یو سیټ دی چې 2 - 3 او یو او بیا موږ وایي چې سیټ بی زموږ سره دی د v - 3 5 او w for what's value of u v and w are a and b are equal set اوس کومه په دې سیټس کې د u په ځای د v په ځای او د w په ځای باندې څه ویلیو غوښتل چې موږ سره دا دوه سیټس شي ایکوال شي دا دواړه سیټونه یو شان شي د ایکوال سیټ مطلب دا دی چې هغه موږ سره په نمبر رو اینڈ کالم کې هم سیم او کوم ممبر یا الیمنټس چې دي هغه هم سیم نو زموږ سره موږ وسوکو موږ د u v او د w ویلیو وګورو کومه چرته د u په ځای باندې دلته زموږ سره u دی دلته 5 دی کله u په ځای موږ 5 فوټ کوو د v په ځای دلته زموږ سره v دی دلته زموږ سره 2 دی د v په ځای موږ 2 فوټ کوو او د w په ځای باندې موږ سوکو 0 فوټ کوو نو زموږ سره به a او b میټرکس شي ایکوال شي لکه موږ هغه ست دی سو a سیټ په زموږ سره شي 2 - 3 5 0 and b سیټ په زموږ سره شي 2 - 3 5 0 they are equal set نو دا به زموږ سره شي ایکوال شي په دې کې زموږ سره صرف او صرف د v او د u او د w ویلیوګانې پټ کول غواړي هغه ویلیوګانې موږ سره الریډي په دې دوه سیټونو کې موجود دي په موږ سره څه کړی ترتیب ولا چینج کړل موږ هغه ترتیب ته راولو زموږ سره څه شي دی اره ایکوال سیټ دا به زموږ سره ایکوال سیټ شي په دې کې صرف او صرف د ویلیوز پټ کول غواړي په دې ایکویشن کې چې کوم ځای کې u دی دا غي په ځای باندې 5 فوټ کو کوم ځای کې v دی دا غي په ځای باندې 2 فوټ کو او په کوم ځای کې w دی دا غي په ځای باندې 0 فوټ کو زموږ سره دا دوه سیټونه شي a b اره ایکوال شي ها کوېسچن نمبر 6 کې موږ ته وایي کنه چې f کله زموږ سره یو سیټ راکړي چې x + 3 z + 4 2y - 7 - 6 a - 1 0 b - 3 -21 او 0 او دا برابر دی د 0 6 - 3y - 2 -6 - 3 2c + 2 2b + 4 -21 او د 0 نو تاسو ته وایي چې په دې کې تاسو کې find the value of a b c x y and z د a b c او د x y z ویلیو باندې په دې کې پټ کول غواړي د دغه د دې کوم د موږ چې کوم دوه سیټس راکړي د دې سیټونو موږ ویلیوز راکړو او هغه موږ څه په دې کې پټ کول لپاره एग्जांपल موږ د a لپاره کړی a سیټ موږ سره سره a - 1 is equal to -3 دا موږ کوم څه نه ستته دی a موږ سره دا دی a - 1 دی او دلته په دې ځای کې موږ سره a - 1 دی او په دې سیټ کې په دې پوزیشن باندې موږ سره -3 دی د دې باندې د کمبینیشن له اوس موږ د a ویلیو واسو نو موږ سره څه شو a - 1 = -3 نو موږ څه وکړو a موږ دې په دا -1 موږ د ایکوالټی نه اغاړي چې د ایکوالټی نه اغاړي چې دی اغاړي -3 اغاړي څه راشي پلس ته راشي -3 + 1 بشي -3 + 1 بشي نو ماینس او پلس ماینس کیږي او علامت د غټ ان سی لګي زموږ سره د a ویلیو راشي -2 بیا دا زموږ سره د b لپاره موږ څه نه سره د b لپاره راځي زموږ سره د -3 یو دی په دې ایکویشن کې او دلته زموږ سره 2b + 4 دی نو موږ د دې ایکویشن په کړه دی b - 3 = 2b + 4 نو موږ د b کوم چې ویریبل دی په ویریبل په سره کوم چې کانسټنټ کې هغه په کانسټنټ په سره شي لکه b زموږ سره ویریبل دی نو b موږ پرې خلل په خپل ځای باندې دا زموږ سره کانسټنټ ټرم دی نو دا زموږ سره د ایکوالټی نه اغاړي نو زموږ سره ګوره دلته لا پازیټیو کې 2b دی غړي چې راځي دا ماینس تر شي دلته لا ماینس کې 3 هغه چې دا پلس تر شي نو زموږ سره شو -b = 7 او 3 نو زموږ سره 7 شو نو ماینس زموږ سره b کوم ته څومره وي د b ویلیو باندې -b کوم دی ویل نو دا ماینس کوم هغه شو کوم سره b ویلیو شي -7 اوس په بل کې زموږ سره کوم کیس دی د c ویلیو دا د c ویلیو موږ د دې ایکویشن نه راوستل c په دې کې څنګه c ویلیو زموږ سره دا دی 2c + 2 او دلته به موږ سره 0 دی نو موږ هم دا اپوټ کړل 2c + او 2 = 0 وز دا 2 د ایکوالټی دی هغه دا موږ د ایکوالټی نه اغاړي نو دی هغه پازیټیو د هغه راشي دا ماینس شي دلته به موږ سره پاتې شي 2c = -2 وز ګورئ موږ دا 2 دلته ملټیپلیکیشن کې هغه چې دا به ډیویژن دی نو -2 / 2 نو 2 به 2 سره ختم شي او -1 به موږ سره پاتې شي دا زموږ سره پر x د x لپاره موږ د دې ایکویشن موږ راغستل چې x په دې کې موږ ګورې x دا د موږ سره x + 3 او دلته موږ سره 0 دی چې دلته 0 دی نو موږ ایکویشن
دا پوزټیو دی هغه چې 0 او -3 x is equal to -3 اوس د y لپاره زموږ سره یو د ایکویشن راکړل دی چې y 3y - 2 او یو زموږ سره راکړل دی چې 2y - 7 نو اوس څنګه وایي موږ د y لپاره چې کوم 2y - 7 is equal to 3y - 2 په دې کې موږ څه چې کوم ویریبل دی او ویریبل چې کوم کانسټنټ یا موږ کانسټنټ دي نو 2y - 3y is equal to -2 plus 7 نو زموږ سره پاتې شي د دې 3y د چې موږ 2y لرو زموږ سره y پاتې شي او زموږ سره 7 د چې موږ 2 لرو زموږ سره -5 پاتې شي دغه سیم راځي زموږ سره z لپاره دی z کې موږ سره کړی z لپاره چې موږ یو ایکویشن راکړل دی هغه دی z + 4 او دلته موږ په دې ویلیو 6 راکړل نو موږ واخلو چې z + 4 is equal to 6 نو z په موږ دا 4 په موږ د ایکویلیټي نه اغاړو دلته په پلس کې اغاړي دا په ماینس شي نو د 6 چې موږ 4 ماینس کړو نو سره z ویلیو شو 2 اوس دوه کې سری په دې ایکسرسایز کې پاتې شوې دا ویډیو ډېر زیاته لینک کیږي نو ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې او په دې کې چې څه نه منو کوېسچن نو تاسو په کمنټس کې منشن کولای شئ